السلام علیکم ملګرو، زیم علي حیدر افریدي او تاسو ګورئ ټیکنیکل علي. که تاسو تر اوسه پورې زما یوټیوب چینل ټیکنیکل علي سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن پریس کړئ در سره چې ټولو ویډیوګانو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاویږي. ملګرو نن چې زه کوم ویډیو جوړوم هغه په پکسل لیب باندې تاسو ته چې دلته کې مخامخ کم انټرفیس کې دا تصویر شو کیږي دا پکسل لیب. په دې کې به زه تاسو ته ښیم چې نن به مونږ لوګو څنګه جوړو د خپل فیسبوک پیج دپاره یا انسټاګرام دپاره یا څه دپاره چې تاسو جوړول غواړئ هغې دپاره څنګه جوړو. ملګرو زه به تاسو ته ښیم چې دلته کې مونږ څخه ښایسته لوګو څنګه جوړو جو چې اکثر له دلته کې تاسو ګورئ په فیسبوک باندې اکثر له د شاعري یا غزلو وغیره پیجونه جوړیږي. دغه پیجونو لپاره خلک خپل لوګو جوړوي نو ګورو چې هغه مونږ څنګه جوړو. نو تاسو یې خامخا دا ویډیو پوره وګورئ، سکیپ کوئ یې مه، ځکه چې که سکیپ هم کړه نو تاسو ته به پته نه لګي چې لوګو به مونږ څنګه جوړو. ټول اول خو مونږ دا ختم کوو، دې ځای نه به ډیلیټ کړو او لاړ به شو دلته کې دغه مینس کې چې کوم آپشن دی مونږ سره په دې باندې به مونږ کلیک کړو. په دې باندې چې مونږ کلیک کړو دلته کې مونږ سره دا آپشن راغلو. ټول اول خو دلته کې مونږ دا امپورټ باندې به کلیک کړو. په امپورټ باندې چې نو مونږ سره به دلته کې چې مونږ سره کومه ګیلري کې کوم پکچرز وغیره وي هغه به مونږ ته شو شي. نو ګیلري به کولاو کوئ او خپل تصویران به دلته کې تاسو ورکړئ. نو زه دلته کې په دې باندې لوګو جوړول غواړم. دا ما سره یو قلم چې د پاڼې په شکل کې دی هغه ما ډاونلوډ کړی دی. که تاسو غواړئ نو تاسو ته به زه لینک په ویډیو ډسکرپشن کې درکم، تاسو ډاونلوډ کولی شئ. په دې باندې مونږ نن لوګو جوړول غواړو، ساده او ښایسته لوګو جوړول غواړو. نو زه تاسو ته ښیم چې څنګه به تاسو لوګو جوړوئ. دا به لږ غوندې تاسو راغټ کې ایډجسټ پې کوئ، دې لاندې چې کوم کارنر دی په دې باندې به کلیک کوئ او راغټ پې کوئ. دلته کې دا به راغټ کوئ داسې او د دې نه علاوه دلته کې به تاسو د بره درته ښکاري د لیرز باندې به کلیک کوئ او دا به لاک کوئ، ځکه چې که مونږ نور کار کوو نو دا به اخوا دېخوا خوځېږي نه. دا خو وشو. دې نه پس مونږ دلته کې لیکل غواړو یا نور څه ورته راوړل غواړو، نور څه پکې اډ کول غواړو، نو دوباره په امپورټ باندې کلیک کوئ چې دلته بره کوم سیټ کې دی دې باندې به کلیک کوئ. دې باندې چې کلیک کوئ بیا به تاسو لاړ شئ خپله ګیلري ته چې په کوم فولډر کې پراته وي نو هغه به تاسو وګورئ او تاسو به راوالئ ترېنه. دلته کې ما سره دا ریکټینګل دی، زه دا ریکټینګل ورکول غواړم. نو دا به زه داسې ورکم او لږ به یې راغټ کړم. راغټ پې کړم چې دا موږ سره پکې ښه ایډجسټ شي. دا تاسو ګورئ. دې نه علاوه دلته کې تاسو که د دې رنګ بدلول غواړئ یا نور ایډجسټمنټ کول غواړئ نو تاسو به لاړ شئ کلر فلټرز ته. کلر فلټر ته چې لاړ شئ دلته کې به تاسو ته چې لږ زیات را کم کوي نو د دې رنګ به بدلېږي دا چې کوم ریکټینګل دی. دا ګورئ تاسو. نو زه دلته کې دا رنګ ورکول غواړم. بیا سیچوریشن پې لږ زیات کړئ چې لږ د شینوالي نور هم زیات شي، برایټنس پې زیات کړئ، کنټراست پې زیات کړئ. نو دا تاسو کتی شئ چې دا هر څه مونږ پکې بدل کړو او د دې نه علاوه مونږ دا اوکې کړو. ښه چې اوکې کړو دې نه پس دا به هم مونږ دلته کې لاک کړو چې دا اخوا دېخوا خوځېږي نه. د دې نه پس دلته کې مونږ سره چې کوم آپشن دی د لیکلو رایټینګ هغه دلته کې ا نشان دی. په ا نشان باندې به کلیک کوئ. په نشان باندې چې کلیک کوئ دلته کې به تاسو ته رایټینګ راشي، د پلس نشان، د پلس نشان چې راشي ټیکسټ په دې باندې به کلیک کوئ. دلته کې چې کلیک کوئ نو آپشن راشي دغه ډیټ، په ډیټ باندې به کلیک کوئ یا به دلته کې ټاکس باکس چې کوم دی په دې باندې به کلیک کوئ ډبل کلیک نو هغه به کولاو شي. نو دلته کې زه ایډیټ باندې مې کلیک کړو، دلته کې دا راغلو. دې کې زه لیکم پښتو شعرونه. زه نوم ورکول غواړم دې لوګو ته پښتو شعرونه یا زما د پیج نوم دی پښتو شعرونه. نو ټول اول ما ولیکلو پښتو اوکې مې کړو. دا چې اوکې مې کړو دلته کې به تاسو راغټ کوئ، راغټ پې کې دا دغه شان دی او ایډجسټ پې کوئ. دلته کې ما دا شانته ورکړو. د دې علاوه دلته کې تاسو ته به ښکاري چې د دې کلرز موږ بدلول غواړو نو په کلرز باندې به کلیک کوئ. په کلرز باندې چې کلیک کوئ دلته کې به تاسو ته کلرز راشي. زه دا رنګ ورکول غواړم، اوکې مې کړو. د دې نه پس زه دلته کې ورکول غواړم
نو ملګرو تاسو ګورئ چې دلته کې مونږ دلته کې پښتو ولیکله. پښتو دلته کې مونږ لږ بولډ کول غواړو، غټول غواړو. نو دلته کې د ای بي سره مخامخ بي سټایل دی. په بي سټایل باندې کلیک کړئ. دلته کې بولډ ایټالیک یا انډرلاین ورکولی شئ تاسو. نو موږ دلته کې دا لږ بولډ کو چې لږ راغټ شي لږ ښه ښکاري. دلته دې نه علاوه دلته کې به برا اوکې ولیکو. چې اوکې ولیکلو دلته کې مونږ فونټ سټایل ورته بدلول غواړو. فونټ سټایل کې تاسو چې کومه خوښه وي هغه تاسو ورکولی شئ. کوم یو فونټ سټایل تاسو خوښ وي هغه ورکولی شئ. نو دلته کې ما سره مای فونټس کې خپل فونټس هم شته. دا ټول فونټس دي ما سره. نو تاسو چې کوم ورکولی شئ هغه ورکوئ او کوم خوښ وي هغه ورکوئ. دلته کې ما دا فونټس ورکړو ورله. دا فونټس مې ورکړو. دې نه علاوه دلته کې تاسو ورکولی شئ سټروک. چې کوم اوټ د لیکلو هغه سټروک ورکولی شئ. دلته کې زه ورکوم سټروک. دا مې اوکې کړو. دلته کې تاسو ته ښکاري چې دا سټروک ورکړی شو. او دلته کې تاسو لږ غټول غواړئ نو پرې پلس نشان باندې به کلیک کوئ او لږ به دا سټروک ورته راغټ کړئ. ځکه چې زه وګوره زه راغټوم تاسو یې ګورئ. ها دا خو وشو. د دې نه علاوه دلته کې سوري دا مونږ اوکې کړو. ها دلته کې مونږ دا ولیکو کاپي. همدا لیکلو مونږ کاپي کو او بیا یې بدل کو. کاپي کړلو او دا به اوس مونږ بدل کو نور لیکلو ته پښتو. بیا به شعرونه ورسره ولیکو شعرونه. نو دا به بدل شي. هماغه شانې وي. بیا هغې ته به خیر دی رنګ مونږ ایډجسټ کو. کلر به بدل کو ورته. دغه شولو. دا مونږ اوس دلته کې لیکو شعرونه. شعرونه. دا مونږ شعرونه ولیکلو. اوکې کړو ډن هم کړو. نو تاسو ګورئ دلته کې شعرونه تاسو ته مخامخ راغلو. دلته کې موږ د دې کلر چینج کول غواړو. نو کلر ما درته وختي ښودلی و. دلته کې دې باندې به کلیک کوئ. دې باندې چې کلیک کوئ نو تاسو به کلر چینج کوئ. موږ دلته کې سور کلر ورکول غواړو. سور هم ورکړلو. که شین ورکول غواړئ شین هم ورکړلو. چې کوم یو کلر تاسو ورکول غواړئ هغه دلته ورکړئ. نو ما دلته کې دا شین ورکړو بلو رنګ. نو دا مونږ اوکې کړلو. دا چې د دې نه علاوه دلته کې تاسو دا لږ ایډجسټ کوئ چې په صحیح ځای باندې راشي. دا هم ایډجسټ کوئ. دا برخ کته کولی شئ یا دلته کې سیټ ته راوستل غواړئ. دا بیا مونږ لږ شان ورکوټې کړو چې مونږ یې ایډجسټ کړو. نو دلته کې مونږ داسې راوستو. دلته لاندې راوستو. یا د دې مونږ نور سټایل بدلول غواړو نو دا به داسې لږ ورکوټې کړو. پښتو سوري شعرونه مونږ سره وران شو. هغه به مونږ دوباره دلته چې راوستل غواړو دغه انډو کلیک دې باندې انډو باندې به کلیک کوئ او تاسو یې واپس راوستی شئ. ښه دلته کې داسې راغلو. دا به مونږ لږ ورکوټې کړو. دا به هم مونږ لږ ورکوټې کړو. دا هم راوستو دلته کې. دا به مونږ لږ بره راولو. دغه شانې پښتو شعرونه. نو دا نوره هم ښایسته ښکاري. که تاسو لګول غواړئ نو داسې لګولی شئ. او که تاسو بل قسم لګول غواړئ د شعرونه لاندې کول غواړئ یا پښتو بره کول غواړئ نو تاسو دا هم لګولی شئ. نو ملګرو دغه وه د نن لوګو. هدې لکه مونږ وروستو بیکګراونډ چینج کول غواړو نو هغه مونږ هم چینج کولی شو. دلته کې به لاړ شئ. بیا به کلر ته لاړ شئ. دلته کې مونږ رالو د ګوټ ته. دلته کې بره د کلر په کلر باندې کلیک کوئ او دلته کې تاسو خپل کلر خوښ کړئ چې کوم یو کلر تاسو وروسته ورکول غواړئ بیکګراونډ ته. زه مطلب سپین کلر ورکوم یا تور کلر ورکوم. دا ما ورکړلو. دې نه پس تاسو کلیک کوئ. اوکې باندې چې کلیک کوئ دلته کې تاسو سره لوګو جوړه شوه. ښه که تاسو د ټوله سره یو ځای کول غواړئ نو دلته کې به لاړ شئ لیر باندې. لیر باندې به کلیک کوئ. په لیر چې کلیک کوئ دلته کې به تاسو بیا کلیک کوئ په دې باندې. دا چې مخامخ درته ښکاري سوري دغه په دې باندې چې کلیک کوئ نو دلته تاسو ته دا نشانونه راول. دا ټول سره تاسو یو ځای کې ټول اوکې کوئ. د هغې نه علاوه تاسو په دې باندې کلیک کوئ. دا به ټول سره یو ځای شي. چې یو ځای شي نو دا به صرف یو لوګو جوړه شي. دا ما اوکې کړو. اوس دا صرف یو لوګو جوړه شو. دا بیلیږي نه.
تر کومه پورې چې موږ انډو والی نه وي واپس کړی نه وي نو دا تاسو سره یو لوګو جوړه شوه تاسو ورکوټې کول غواړئ غټول غواړئ نو ملګرو تاسو وکړه چې موږ یو لوګو جوړه کړه که تاسو جوړول غواړئ دا ویډیو خامخا وګورئ زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او بل ایکن پریس کړئ خپل ځان ډېر ځان خیال ساتئ الله حافظ